بیشترین حق به زن داده شده. پس چرا اینا حق حقوق انسان میگیرن؟ حقوق یک زن پامال میکنن. ما میخواهیم مکاتب دخترانه دوباره باز شد و اساتید زن به وظیفه خود برن. تمام کارمندا هر کسی که هست سر وظایف خود برن، پس دوباره به همون شکل سابق کار نما داشته باشه. ما چیز زیادی نخواستیم، ما حقوق انسانی خود میخواهیم. ما حقوق انسانی خود میخواهیم بس. نو 2019 نه د دې 20% زنانه دي. نو هغه موږ اول ټولو ته اجازه ورکړه چې هغه خپلو کارونو ته په خپل ټایم باندې هغه حاضرې واوسي، خو هغه بیا اسلامي امارت بیرته دا لازمه وبلله چې د یو څه وخته پورې د ښځو کار بندي. ځینې داسې ښځې شته چې هغه د مسلک په لحاظ باندې موږ د دوی مماثل بل قدر نه لرو، هغه هم راځي. هغه ډیزاین په برخه کې شته، ستاسو ساختمان په برخه کې شته، الکترانیک په برخه کې شته، هغه هم راځي کار کوي. خو په عام طور په هغو تعداد باندې چې مثلا لکه په نورو ماموریتونو کې چې کار کول، هغه کار چې اوس په بل چا کېږي په دغو شرایطو کې چې تر څو حالت نرمال دغه ته اوړي، نو موږ هغوی ته ویلي دي چې تاسو په کور کېنیس او تنخواه او معاشونه یې په هغه حالت اواله دي. اندیشه طالبانی اندیشه ای است که یک 20 سال دستاورد زنا و مردم افغانستان را به عقب میکشانه. مردم به خصوص زنا که در 20 سال دستاوردهای بسیار چشمگیر داشتند در راستای توسعه، در راستای پیشرفت، نگران ای هستند که با این تفکر طالبانی اینا از بین میروند. با او لحاظ هستند که اینا رای فرار گرفتن یا به کشورهای همسایه رفتن. زندگی برایشان اینجا طاقت فرسا و رقتبار بود، با او لحاظ اونا اونجا رفتن.